د خیبر پختونخوا صنعتکارو او تاجرانو د پختونخوا چیمبر اف کامرس صدر فواد اسحاق په مشرۍ کې د بجلی د لوډ شیډنګ په اړه غونډه وکړه. غونډې ته د وینا په وخت هغوی وویل چې د صوبې د بجلی پیداوار 3600 میګاواټ دی. د بجلی استعمال په ټولو صوبه کې 2500 میګاواټ ده او 1450 میګاواټ بجلی د مرکز نه صوبې ته ملاویږي. 1015 میگاواٹ بجلی په صوبای خبر پختونخوا کې په صنعتي پایه کې استعمالیږي. هغه ویل چې د پختونخوا په صوبایي سطح د بجلی پیداوار 3600 میگاواٹ کې 1015 میگاواٹ د صنعتي پایه چلولو لپاره حکومت نه ورکوي، کوم چې د صوبې صنعتکارو سره سراسر زیاتې دي. ګوره جی، زموږ دا مطالبه ده چې خیبر پختونخوا ته د لوډ شیډنګ نه مکمل استثناء ورکړي، خصوصا کارخانو ته. زمونږ مخکې نه تقریبا 200 کارخانې خو مکمل باندې، چې کوم 2000 یونټې چلیږي هغه نه یو ورکوټې غونتې کارخانې نه والا چې چپس جوړیږي هغه نه والا یو لوی کارخانې پورې شامل دي. نو دا تقریبا زمونږ په سروے مطابق چې کوم چیمبر سره سروے دی، ډاټا دی، دا په 50% کپیسٹی باندې اوس چلیږي. او چې دا لوډ شیڈنگ وشي دا وو گھنٹے شپږ گھنٹے تک گھنٹا خو مکمل شفٹونه بندیږي. نو کارخانه دار به مجبور شي چې هغه مزدوران فارغ کړي او هغه دا بوج نشي برداشت. تاجران او صنعتکارو په دې مقدمه حکومت لاړخه په خام مال په یو گاڑی د سیس ټیکس لګولو غندنه کړې او دا ټیکس په مکمل توګه رد کړی دی. فواد صاحب وویل دا سیس لګېدو دا بالکل مونږ په هیڅ صورت کې نه منو، چې بجټ پاس هم شي دا مونږ نه منو. او بقایا چې د سیس تاسو ته مونږ ویلې چې څومره سیسو لګېدو 8000 روپے فی گاڑی باندې، نو دلته دومره گاڑی راځي چې صحت نشته. او دې کې د ټرانزیټ گاڑی هم دي په هغې به دیو سکی مونږ سره به سکی. دا خو بالکل بجټ مونږ پرپوزل هر څه پرې دی، خدا شه مونږ په هیڅ صورت کې نه منو. تاجران او صنعتکار وی چې د اتلسم ترمیم مطابق په بجلی زمونږ د صوبې حق دی، ولی په 3600 میگاواټ بجلی کې زمونږ صوبې ته 1450 میگاواټ نه هم کمه بجلی ترلاسه کیږي، چې له وجې په ټوله صوبه کې 2500 کارخانو کې 200 کارخانې بند پرتې دي. د خیبر پختونخوا صنعتکارو او تاجرانو د موجوده مرکزی او صوبایي حکومت نه غوښتنه کړې ده چې په فوري توګه دې په صنعتي زونز کې د بجلی لوډ شیډنګ ختم کړي شي، ولې چې د دې په وجه باندې کم و زیات 800 پورې کارخانې بندې پرتې دي. کیمرامین فرحان سره واجد هوتی، خیبر نیوز، پېښور.